عن عبادة بن الصامت قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار عبادة بن الصامت سے بوئی جماعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی حوی او فرمیل چاچ دی خبر شہادت ورکللو چنشتر حقدار دا بندگی و دا عبادت لیکن یو اللہ دے او محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لے حرم الله عليه النار الله فضبان اور حرامي بيجي كي فقط شهادت دا توحيد او دا رسالت اقرار باني بيان دا تحريم دا اور راغ دي جوابنا مختصي منو اول ادادا دي تحريم نمراد تحريم لغوي دي منع دا او دا منع دا دا جہنم دا اور نیمن کئی على سبیل الخلود ان ہمیشہ بدے جہنمی لیو دا مسلمان دا پارا ہمیشہ جہنم نشت دویم دارے دا شہادت دا توحید دا کلمی و دا رسالت دا یو علم دے دینا مراد طول دین دے شہادت دا اللہ تعالی دا وحدانیت او چصد اللہ دا وحدانیت حقوق دی دا طول پک داخل دی او دا نبی کریم علیہ السلام دا رسالت اقرار کول حقوق دا رسالت تطول داخل دی تو دا توحید دا طول حقوق آداشی و دا رسالت طول حقوق آداشی ام دا غیت دین ہوئی نو چا دا چاپ زندگی که دا طول دین عمل وی نو بیا خو ابتدا انا دل بالکل جہنم شت دینا منع منع اللہ علیہ النار اللہ بید اور نہ منع کی فسبب دا عمل دا دین بانے دری مدادا بیزے کے خسر ذکر دا گناہوں نے دے راغلے چسری گناہوں نے وکلل کچھ دا چا گناہ نشت دینو او عقیدہ او دا توحید او دا رسالت او دا ایمان ضروریات دا دا پا عقیدہ کی پرات دی تعامل کی داخل لینو دا دا پارا خود اودم اور منع دی سلورم دادا دا دا سی حکم دا اغا چا پا بارکی وی یو سلید اقرار دا شہادت دا توحید او اقرار دا رسالت قلری او دا قوخت دے شید شی یا وفات شی دا احکامات وقت پدرانش دا سی خلق لپارا منع اللہ علیہ النار تنزم زن علماء داوئی دا سی حکم خاصو پا زمانی دا نبی کریم علیہ السلام و سلام کو دا حقی دا زمانی دا حقی سر خصوصیت تو چیغا زمانہ کی چی بچا دا وحدانیت اقرار او دا رسالت کولو نمت طبیع بد تمام شریعت زمن پا زمانه که چه سوک فقط دا وحدانیت داول ریو دا رسالت نو عمل کونه دا آغا دا پارا شرط دی دا عمل بکی چه عمل پا اختیار کراگه که عمل کی کمیو
فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. وعن عثمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله. نبي كريم عليه السلام فرمائي چسوك وفاتش فداس حالكي چدد الله تعالى ووحدانيت باني پور علمو ان دا مخفف کلمه دا دا عمل دا ضروریات دا اسلام نتول او دا مخفف دا دا تول دا غشیزونو نا چه دا زان ساتلی دا معصیاتو نا دخل الجنه. او کاغا صوب چه مسلمان وی گناهونه کلی وی او مغفرت ورت الله نصیب نکی ابتداءن بدا سزا نفس ببیاد جنت تزید خل الجنت دکید اولنی و ثانی تکی نشتا داس وقت براشی چه اللہ پاک بے جنت تداخل وگرزی فقط کلمه دا لا اله الا اللہ هم مفید دا فیده دادا چه یوزل با انسان پی جنت تا اللہ بود. وعن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سنتان موجبتان دو خصلتون دي چدا لازمون كي دي خپل مراد لا. قال رجل دي وخي وصر پاسد ويويل يا رسول الله ما الموجبتان دا موجبتان سشيري. نبی کریم علیہ السلام فرمائے من ماتا یشرک باللہ شیئا دخل النار. یو سڑے مل شپدا سے حال کے چد شرک دا اللہ سره کړی دی توبہ استلی نه دا مسلمان شوی نه دی عمل شلو فخ فیصلہ دا چې دی جهنم دی. دیما خصلت دار و من ماتا لا یشرک باللہ سوک چه ملشل پدا سی حال کی چه ده شرک ده اللہ سرنه دیکھ کرے او اعمالو کی اخلاص کرے دے ندخل الجنت دا سرے اللہ بجنت تبی داخلی. فده کلمی پا توحید کی دا عمل ورسر زکر شرط کو چه او روایت رست را روان دے اغی کی داری چه دا کلمه دا توحید دا جنت دا پارا چابی دا خو چابی دا پارا گورا غاخونی اسی میخ چه کلا پا تالا که ورکنو تالا نکولاوی تا میخ چه غاخونه نیشتا. دی کلمه دا توحید دا چابی دا دا جنتا خو دا چابی دا پارا غاخونه پا کاری او غاخونه عقائد صحیحا اعمال صحیحا اغا شرائع دو شریعت کی داغا خون لینے چاہوئی. وعن ابی حریر رضی اللہ عنہ قال کننا قعودا حول النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ابو حریر سے بوئی منگ یوزل نبی کریم علیہ السلام نگر چاپیر ناس تاسے کڑیب اچھولے وقت دید پارا چه هر یو ملگره نبی کریم علیه السلام تا نجدی و معنا ابو بکر و عمر رضی الله عنهما فی نفرین. دغا مجلس کی چه منگ ناشتیو نفر اطلاق در دره و نوال تر نهو پوری کی دیکی منگ سر عمر او ابو بکر صدیق سی بهم ناشت. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين اظهرنا. نبي كريم عليه السلام زمن دمن نبهروت فابدا علينا وفسرات للكي تاخير اوكل الزرانغه وخي واغس وخشينا من غوير دل ان يقتطع دوننا که زمانگاو دا دوی پزا وقت که منس که چرت انقطاع را نشی دشمن پی حمله نی کری مل نی و فضیعنا منگا طول گبروش
فقمنا منگا پاسی دلو ٹول فکنت اول من فزع ابو حریرہ وی زمالن بنائی گبرائی زماوا دا تا تا چاویل چا دا دا دلن بنائی وا دے پخپل زون و پخ اشتحان راوستے وا چیرہ دا اولن بنائی یری دن کے سڑے زوم چز اوی ری دم دا خیال دارے فخرج تو ذرا اوتم اب تغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم علیہ السلام میں لٹاولو حتی آتے تو حائتا للانصاری لبنی نجار حائت دیوال تھا نوی دلتا حائت پا مانا دا باغ دے دا بنی نجار و قبیلی چھ دا انصار سے تعلق دا آغی و باغ لرالما فدرت به د دې باغ نګر چا پیر او ګرځیدما چې چرته دروازه پکې پاغه و ورشم هل اجد له بابا چې چرته بیا مزم دروازه فلم اجد ما دروازه بیا نمونته فاذا ربيع الناغهان يولختو يدخل چدا داخل شوي او في جوف حائتن د دیوال په منس کې نه وتی او دې باغ من ته نه وتی د بهر نه لختې دي دا دې باغ ته نه وتی دي من بئر خارجتن دا بئر خارجتن کې علمان یو دري وجي وي اول دا دي چې دا بئرن دا په تنوین باندې دي او خارجه دا صفت دي د بئر اما نعبداشی چی دا دیب لختیو من بئرین دیو کوینو خارجتین چی دا کوی دا بحر نراغلیو دا لختی دا بحر نراغلیو دیم دادا دا تنوین پکیره مانا بداشی چی دا کویو او دا زمیر دا حائط تے نو مانا دا چو چی دا دے باغ کوئے دے و لختے دے او درے مدارا چی دا کی اضافت تے دا خارج دا سنی نم دے چی اسم رجولین چی بئرین خارجین دا یو لختے و دیو خارج دا سنی او دا غا لختے دے باغ تا دن نور ننواتی والربيع الجدول ربيع الكي جدا دراوي كلام دي دال لختي توي قال وي ابو هريره فاحتفظتو تازان مداس ناريكو فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كريم عليه السلام تورنا نواتم نبي كريم عليه السلام باغ کے ناس دا تا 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 سن پتاو لگی دا چھ نبی کریم علیہ السلام پلے باغ کے لے نزل علماء وی چھ دا دے باہر خودوی اکتا پیدا نشن تو اس دے باغ کے گتلو کا دلتوی دویم قول دارے نبی کریم علیہ السلام چھ با پکم لار لارو اگر لار نبا پتہ لگی دل چھ پدے لار باری نبی کریم علیہ السلام تلے اثرات با پلار کارا کی دل دا پگ اثرات راغے چھ دے باغ لراغلے نبی علیہ السلام او فرمائے ابو ہو رہے رہے آو قلتو نام آو یا رسول اللہ آلا ما شانو کا دل تسکے قلت كنت كنت بين اظهرنا حضرت تاس زمون منس کے وے فبتعت علينا چراو تلی بیام تاخیر او کولو فخشینا من طیرا پیدا شل ان تقطع دوننا زمون گا استاد په منس کې جداواله رانیش ففزعنا من غبراو شو اولنې غبرای په مارا غلی وا لدی باغ لرانما احتفظتو ما زان راغونتو لکا سنگا چه سالم پا یوزه گدر ورن نوزی او داس کلاو ننواتلی نشی و زان را نریک یا
وهؤلاء الناس ورائي نور ملګری می شات دي د باغنا ایم پتا سو پسی ګرځي را روان. نبی کریم علیہ السلام فرمل و ابا هريره اذهب بنا علي از ما سپلی یوسا واعتانی نعلی دی ما لراک تا سپلی و اخوالا خاتین چه دادی فمن لقیک چه سوک دا تاسر ملاوشی من ورائی هاز الحائط دی دیوال نشاتا یشهدو چه اغا گواهی کولا چه اللہ الہ الا اللہ مستیقنا بهاد قلبه و دا غز لپی یقین لرلو فبشره بالجنه جنا زیر اول ور تا سپلی صد پار ور کول سپلو کی دو علماء و اقوال یو قول دار چې دی ول د پار د اعتماد ور کول دا نخدا دا چې دا زما سپلی دا کسان پیجینی دا با او تور کی چې دا سپلی نخدا ملاقات می وسو شو او ما ته د دې نخې په باره کې دا خبره وکړه چې د خلکو اعتماد پیدا شي اعتبار یې وشي. دویمه داره دا سپلی ورکول دا کنایه ده د استقلال نه. سپلی د انسان د استقلال کنایه ده. سوک چه کلمه ده توحید ہوئی و پا دی کلمه ده توحید مستقل پاتیش استقلال اوکی ندا کنایه ده استقلال نوا. دریم ادا تا سپلی زکا ورکل چه ده سپلو پا وجبان خلق ده یوزه نبل زیل زی خپی ده ده ازغو ده کانو نمحفوظی وی کله چې سړی د وحدانیت کلمې استعمال کوي وی بیا د وحدانیت د کلمې د حقوق په سی حرکت شروع سپلو ورکولو مطلب ده. سلور مدار دا سپلی استل او دل ورکول داسیو لك موسى عليه السلام تعالى ويفخلعنا عليك انك بالوادي المقدس طوى تسبليو بسا ندا اقران جدا دا حقيد باب ندي چه دا زي بركتناك دو دا سبلي زوا وما والا فكان اول من لقيت عمر اولن اي خبره څه ما اوس د دیوال نه آخوا ملاقات وشلو هغه عمر سی ما ته عمر ویل ما هاتان النعلان دا سپلی د چا دی د څه دی یا ابا هريره قلت هاتان على رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دواړه سپلی د الله د رسول بعثنی بهما زیدی دوانو سر راولی گلم پدی خبر بانی من لقیت و چساس از ملاقات کو چاگا گواہی کئی چی اللہ الہ الا اللہ مستیقنا بها قلبه چی دد زرپ مطمئنی بشرتو بالجنہ زول زیر دا جنت ورکو نیرہ لرا کری دی دی اعتماد دپا خجی فضرب عمر بین صدیا دی عمر سیب زد دی سینی پا منس که دا سی دیکا راکلا فخرر تو لی ایستی نو عمر دا بدن مضبوط پالوان سڑیو ابو حریرہ دا آغوی پا مقابلہ که کمزور سڑید نو چه زوراور کس چار دیکا ورکی نو کمزور سڑی پشاور دی پی پا پناتو را پریواتا او ما تید دیرا پریوتو نفس اویل ارجع یا با حریرہ علا واپس شبان لار نشو مقش شبس نبی کریم علیہ السلام لواپس وردو
فرجعت واپس رالم نبی کریم علیہ الصلات والسلام توافش شم فجهشت بالبکا بس پزور زور میں ہوتا وہ جڑے ورکبنی عمر عمر باپ سے رسترا سور دے رہا روان دے دا سنے چھ مالے جی کداک دو دے روان شا بیتا واپس نہ ماپ سے رہا روان دے وَإِذَا هُوَ عَلَىٰ أَثَرِ زَمَا قَدَمْ فَسِيدِ نبی علیہ السلام فرمائی مَا لَكَ يَا أَبَا هُرَيْرَ أَبَا هُرَيْرَ وَلِي تو خجاری قَلَ قُلْتُ لَقِيتُ عُمَرَ فَأَخْبَرْتُهُ بِالَّذِي بَعَسْتَنِي بِهِ فَذَرَ بَيْنَ صَدَهِيَا جی آستاسو خبر اخوی مزدخی ہوا علم ضربتن خررت الاستملت گزار خو نو بل رنگ گزارو جی سمیشا تبکناتو دوخ وردو لیما خجی دیرا تاو میری چی رجع واپس شا نو زکر بار لانا لما واپس راستو نشما نبی کریم علیہ الصلاة والسلام ویا عمر ما حم عمر را ورسید عمر ما حملك على ما فعلت تابانی باعث سود دی خبری چه دا کم کار چه تا ابو حریرہ سکڑے لے از این ورنہ کارو قال یا رسول اللہ بی ابی انت و امی زما پلار و مور دتان پیوزے قربان شا ابعست ابا حریرہ بن علیکا تاثر علی گلے دی ابا حریرہ دخل و سپلو سرا دا دی خبری دا پارا من لقی یشہدو اللہ الہ الا اللہ مستیقنن بها قلبه بشره بالجنہ قال نعم آو قال فلا تفعل ندا سے کارو مکوی فی الحال فإنی اخشا زیریگم ان یتکل الناس تی خلق بی اعتماد اوکی فاندی یو کلیم بانی خلق بمنزن و روجی پریوی فآجی فخلهم یعملون دا خلق فرق دا چه مسابقه دا عملو کی نبی اسلامو فرمیل ابو حریرہ فخلهم خلق فرق دا پر جکار خلق دی عمر سے دی ابو حریرہ دا گزار ولی ورکو محدثین حضرات ہوئی چه اصل کی عمر سے دل اول گزار نو ورکڑے عمر سے پویشو چھ دور تویل دا خبرہ چھ دا ابو حریرہ دا نبی کریم علیہ السلام پا مقصد پیشوے ندے حغور تویلی دی من ورائی حاضر حائط دی دیوال لدی بانا چھ سوک آخوائی آخوا کسان متبادر دا کنہ لس کسانو چھ نبی کریم علیہ السلام نگر چا پیر ناسو او ابو دق مقصد دی و ابو حریرہ شروع کی گی پکلی پکلی وزگر دی اے پیشوی پا مطلب ندے نو چی پوی پا مطلب نشو نو آغا اول اسار کرے دے چی صبر کوا نبی کریم علیہ السلام لواپس ورزو لیکن دا من جذبہ راغلے وقت پر ابو حریرہ بات نا نا ابا تیویل دیزو با اوی گورا صبر کوا نبی کریم علیہ السلام لورزو چو ورلو دا خبر و سرکو بس دا زور کوا مصر وعد نے پریمی دا چو دے مداحمہ اختیار کلنو دے مزاحمہ کولو کی وصر اغدی کور کرے وا مرا خوان خبر باری نکی جو کورا نبی کریم علیہ السلام لورزو بیزا کنا اول زلن پا دو گزار ندے شوی دا دا مزاحمہ کولو نا پس علو دا گزار ور کرے وی او گزارم دا جنگ ندے بے دفقی دا سے دفقی خود بانی یو کیفیت یو جذبہ عراغلی وا ابو حریرہ بانی چاگا جذبی دی مجبورہ کرے ندویم عمر سے اب تپتا وا چی دا خبر دا دو دا معاس ابن نبی کریم علیہ السلام چی کل خبر اویل نا معاذ سیب نبی کریم علیہ السلام توی حل ابشر تو الان نخل کو تینوی اما نبی کریم علیہ السلام معاذ تویویل چه معاذ خلق پریک دا چه مجاہدو کی
عمر تفتوا لیکن عمر سے اب تفتوا جنب کریم علیہ السلام معاست دا خبرہ کھڑے وا چھے تو خالق کو تسمدستی نوی خالق شترے چھے اغد دیر چھے وہ دو دیویلی چھے لا الہ الا اللہ ہو آیا بس نور بے عرص ہوئے لا الہ با تصفیر آواجی من پیر لا الہ الا اللہ او بعد داکار کی مویلو بس عرص زمان نبات قاسم خلی بخی ویلی او ابو حریرہ پا دے مقصد خبر ندے دے نوے سڑے او زور سڑے دے دن اوس دے پا دی نپوی کی دے بس عرچہ تا بدا ہوئی نوی کسان با دے اعمالو آئین سبقت اختیب انکی امدہ سے بغلی کی دا نمج اول زل دا دی کور کول دا عمر دا طرف ابتدا ان دا دا بعد المزاحمات چھ اغم منی کڑے دے چھ دولار شا بورا پا دی خبر کود خیر سا زم دروانے ما او توی جنانا بس زم ما تیوی دی دی سپلی راکڑی دی بڑا داد نبی کریم علیہ السلام سپلے ار چا چرت پی جندلی تاکم کسان چو سناس تو دی خبردار دی نو ابو حریرہ دو ٹول دو دی خبری نو واقف ندی ہر چا تا بیانی اور دی طرز نروستم پخپل معلومی گی ادا اللہ رسولہ دا ابو حریرہ تا سرا لگلی دی بین علیک پدسی من لقی اشد اللہ الہ الا دا خود نوے سڑے و زور سڑے نے پیجی نی او معاذ سیب چروست دا کلمہ دا شہادت او دا جنت دخول بیان حویث کہو اغا زمانہ کی چھے مرگ تیمی را گئے پیمو کنا دا مرگ پا ٹیم کیا معاذ سیب تا اصمن ویل چھے گنانگار نشما حدیث کی رازی تو چاس رسا حدیث سو دا دین خبر وی او دا پری پٹے اکللا تا اول جمع دو پا خلکی با بیا واگی دا اور واچه ولیش دا او اغا زمانه و چه معاسه بویل چه خلکو پا اسلام کی مضبوط شیویو خلکو تا دسی روایاتو بانی تکاسل نراتا پس خبر تخیل لی نو کلا چه ابو حره نبی اسلام پویا شلو چه ابو حره را واقف و نواقف سره نپی جیلی فقط بیان و تکیی نبی کریم علیہ السلام دا دین اولان دے معاذ منا کریو نظر کیا ابو حریرہ تیویل ابو حریرہ نو خلق پرک دے چکارو کی کرن رسیدی کنا دا پدق وجبانی دے عمر سیبو دا مزاحمی مقصد داو او دانو چی دے منا کئی دے خبری نا منا کوی یہ پوری بس دے دا خو مخ کی ویرے فزو می دغه مخامخ ناس ته مخړکې تا ما د خوې پاکه یو کس نه را پاسي هم کیسه پوښ ناشته